السلام علیکم زیم تاسو رو ربیت خان ملګرو دې سیټ ته تاسو ته کاری د دینوم دې عظمت خان د دې دا ویډیو د شریکوما نوري سپیزی بیا خپل خبرې کوم خرشی ولا ساده والو یا رب خیر ساده اختر دی واره اسناد دای دوی کشر د ترزوی هغه ما غلی گیپ جوړ کړی دا بر باندې وری ساين وری سی سی هغه سی دا بر باندې وری ست دا د زمانه سره بس گیپ ټور ور کوټ هغه غټی گیپ گیپ دی هغه په دونه باندې راځي علی دا زمانه تر بشو دا امید لرم چې ویډیو به تاسو کتی او خوند او مزه به هم ترې اخیستې وي دا شارشان ویډیو راته مخې ته راغله مال چې ستاسو سره هم شریکه کړم نو زمونږ دا چینل هم اوسه سبسکرایب کړئ چې تاسو ته په ټیم ټیم داسې ویډیوګانې ملاویږي او اوس ماته اجازت راکړئ د بلې ویډیو پورې د الله په امان.